د همایون همایون او عبدالعبدالله ترمنز ډیر سخت اختلاف رامنځته شوی دی. همایون همایون عبدالعبدالله ته څه ویلي له عبدالعبدالله څخه څه غواړي؟ دا چې د دوی ترمنځ څه په کومه خبره اختلاف رامنځته شوی دی دلته یې په ویډیو کې راسره کتلی شئ. خو که تر اوسه پورې مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ چینل درسره ضرور سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. همایون عبدالله عبدالله ته وایي که دوستم مارشال شي ستا پروا هم نه لرو. د ولسی جرګې پخوانی استازی او د عبدالله عبدالله د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم ملګری همایون همایون په خپل یو پوسټ کې ویلی دي چې که چیرته دوستم ته مارشالی غواړي نو موږ بیا د عبدالله پروا هم نه لرو. د ولسمشر غني او عبدالله عبدالله ترمنځ د جوړجاړي لپاره خبرې روانې دي او د جنرال عبدالرشید دوستم ویاند رسنیو ته ویلي چې په جوړجاړي کې د عبدالرشید دوستم ته د مارشالۍ خبره حتمی ده او له دې پرته جوړجاړی نه کیږي. وروسته له هغه چې په ټولنیزو رسنیو کې د جنرال عبدالرشید دوستم د مارشالۍ خبرې خپرې شوې نو خلکو ورته سخت غبرګونونه ښکاره کړل، خو په دې اړه لا هم کوم رسمي ادرس څه نه دي ویلي. اوس تازه همایون همایون په خپله فیسبوک پاڼه په یو پوسټ کې ډاکټر عبدالله عبدالله ته ویلي چې موږ ستا څخه ملاتړ وکړ چې انتخابات قومي رنګه نه شي، که چیرې دوستم مارشالی غواړي بیا نو موږ ستا پروا هم نه لرو. دا په داسې حال کې ده چې همایون همایون له تیرو څو ورځو راهیسې له خپلې فیسبوک پاڼې پرله پسې داسې پوسټونه کوي چې د خلکو غبرګونونه یې راپارولي دي او تر سختو نیوکو لاندې دی. له دې مخکې همایون همایون په خپل یو بل پوسټ کې ویلي وو چې د افغانستان ملي بیرغ ورته کوم مفهوم نه لري او د هغه پر وړاندې خپل مفهوم له لاسه ورکړی دی. هغه په خپل دغه پوسټ کې همداراز لیکلي وو چې باید د افغانستان بیرغ بدل کړی شي. له هغه وروسته بیا همایون همایون په خپل یو بل پوسټ کې په افغان کلمې نیوکې کړې وې او ویلي یې وو چې 90% خلک په دې نه پوهیږي چې افغان کلمې معنی څه ده. درنو لیدونکو په دې هیله چې دغه ویډیو به مرا سره تر پایه پورې کتلی وي. که مو ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ، سره چینل د سره ضرور سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان. ښه وخت.